bismillahir rahmanir rahim gran kutun ko assalam alaikum nani program ke zo hasan khan tosta har kalebe ma gran kutun ko programuna khumang adir kidi di mukhtalif siyasi pato masharan sara da samaji karkunan sara even president prime ministers wagaira foreign dignitary sara mal kidi نن چې د کم شخصیت سره زه خصوصي پروګرام کوم په خاصه توګه د دې موجوده حالاتو باره کې نو زه دا وایم چې کله دوی په خپل وخت کې په خپل کرسي ناسو نو ډېر درانه درانه خلک په کوم هغه بچ ورتلل بوله نو ډېر په احتیاط سره او ډېر په دغه سره یو خبره ده کوم خلکو وي آیات الکرسی به وي نو بیا به دوی هغه موږ دوی چیمبر ته یا د دوی کورټ ته چې به کوم دی دوی داخلېدل نو زه تاسو سره تعارف کوم موږ سره ناستې سابقه Chief Justice of Pakistan, Iftikhar Muhammad Chaudhry Sahib, the Sadr of the Pakistan Justice and Democratic Party. Iftikhar Chaudhry Sahib, dera manena program ke chenan ta sumunga la temra ko ta suragul ta sukur ke milmanam. Ta dera mehrbani di, ta sa ta khush hamdeed kom. Dera manena. Khuda taala da shukr di, ta so che ma kor ta puri ragale, da ma da para dera ghat izzat. Chaudhry Sahib, lambe sawal. Nen sa ba da halatum da rawan di, da Panama case, faisala rala. تاسو څه غنې دا ججان چې کوم دي دونه اخدونه وي دونه خوګه خوګه فیصله وکړه میټه میټه فیصله وکړه چې څوک عدالت ته تلی وغه مټه یعنی خوري دا چا خلاف چې تلی وغه مټه یعنی خوري نو دا دي کې څه ده څنګه اونګه پښتو کې وسه کې دل څنګه او پکې چیرې په دې فیصله کې چاري او سړی خوشاله کړی دي حسن خان دا کې دا خبر دی نه اوس پوری ما ته سمجھ نه دی راغله چې کوم پارٹی چې چا خلاف دا فیصله شوې دي هغه ولې مټایان خوري چې کوم پارټي کور ته تللی و هغه ته بیا هم ریلیف ملاو شوی دی لیکن چې کوم جوابدار پارټي و ریسپونډنټ هغه ته ریلیف نه دی ملاو شوی دا پنځه ممبر بینچ و پنځه ممبر بینچ کې دوه ججان چې کوم سینئر جسټس صاحبان دي هغه فیصله ورکړی دی Exactly holding Chikida Muhammad Nawaz Sharif, member National Assembly, Chikum Nan Sabha Prime Minister Mdi, Da Sadikum Nadi, Aminum Nadi. Take the ji. Chikum Baki three member Andi. Agam Dagata, clean chit Nadi Varkadi. Aga Wailu, Chikida Gerd Chikum the Di Khilaf, Yada Deepa Vajasaka, Yada Pakpul Chikum Akpul Daga Defense Ke. ڈاکومنٹ راغلے دی مجھ داغا تھا نور دا ایگزامن کم دا چکم یو مجھ قانون شہادت کے یو طریقہ دی یو کسوٹی دی اگر کسوٹی باندھے داغا تھا نور داغا کم مطلب داو سی چکی کم پنزا ممبر بینچ دی اگر داغا تھا چیٹ ندی ورکڑے لیکن داغا وجہ سخا زینا پوئیشم دا کم شے باندھے دا مٹایونا یا شہونا دا گورا پرٹیسٹ دا آلتا تشکر خدا تعالی تشکر ہمیش پکار دی دا ولی دا خو د دې مطلب از ما خال کې دا خلک ته دومره سمجھ نستا دا خبر باندې اوس پوری پو نه دي شوی چې کوم یو سړی دی هغه یو منټ ده تاسو ایکسپلین کو دا خدای شکر دی پاکستانی قوم چې کوم نه دي چې دا ډېر پو خلک دی ډېر هوښیار خلک دی اوس چې کوم دا دا ستارت خیبر ٹی وی باندھے دا پروگرام کم دا اس گرد دنیا کے پشتانہ گوری نور خلق غیر پختانہ گوری بالکل دا یو فیملیئر استا دغا دی ٹی وی ٹیلیویژن چینل اس پوری گرد پاکستان کے یو سڑے ہم نے دے وائلیو چکم دا فیصلہ شوی دی دی وجہ سخا نواز شریف تا ریلیف ملو شوی دی یا نواز شریف دا پا الزامات سخا بے دا بھری شوئے دے تمالا با پوچھتا نا کہ ولی دے نواز شریف وائم ولی دا مطلب دا دے نم با واقلم دے تا دا یو شای با پوکم دا کیو ڈسٹنکشن دے ڈسٹنکشن دا دے دا گورنمنٹ خلاف کیس نا دے دا چے کم پاکستان سٹیٹ گورنمنٹ دیا گورنمنٹ خلاف کیس نا دے دا کیس دی یو انڈیویجول فیملی انڈیویجول اس یو سڑے تا ذمہ داری راغلے دی اگر ذمہ داری اخپل زان باندے ایکسپلین کئی یا داغا ڈسچارج کئی اخپل برڈن کم وقت پوری دا
پنامہ کے شروع شوے ہو آغا وقت سخا اس پورے امپریشن دا سڑے دا سور کڑے دی شاید چی دا کہ گورنمنٹ انوالو دی او زکا با کمینٹ منسٹرز بچے کم دے بریفنگز پر دے باندے یا ضرورت نستا اس دا وجہ سخا خلق تا معلوم شوے دے دا گرد پاکستان کے ایوری ویر ایون دا ورلڈ از این انڈیویجول از انوالو اگر خبر اکو جی نواز شریف اخو خلق لاڑ جوڈیشری تا دا جوڈیشری دا دے فیصلوں نہ رپس دا پاکستان پیپلز پارٹی پخوانے پریزیڈنٹ پاکستان دا پاکستان کو چیئرمین آصف علی زرداری سے ہوئی چھ دا دے فیصلے منگا مذمت کو دا فیصلہ کو دا پہاڑ نکلا چوہا دا ہوئی خبر ہے کہ عمران خان وہی دا جے آئی ٹی مسترد کرتے ہیں خبر دادا چھ مٹایا نو خی وی چلے خوچ رستو ریالائزیشن ہو نہ اپوزیشن والا ہوئی چھ منگے گیر کڑی ہوتا سو وے چھ نواز شریف گیر کڑے دے نا نواز شریف بالکل نہ دے گیر کڑے دی نواز شریف دا دے خلاف فیصلہ شوئے دے زدہ غطہ ستوائیں نور یو خبر جی جی نو پکر چی زرداری سے بوچھ ڈیر ہے لا یا عمران خان ویچھ ٹھیک تھا اگوی خوبی چی کنڈیم کم گورا چی کم دا دے کومنٹس دی یا دا دے سٹینڈ دی نا اگا باندے زی خبر نہ کولیش بلکل لیکن زی دا دے چی کم پولیٹیکل دا چی کم دا دے جوڈیشل انیلیسیز دی اگا استعی پا مخ کے دغا با حکم زما پا حساب کے دا چی کم دی نواز شریف خلاف فیصلہ شوی دعا لفظوں کے چکو مجھ اخپل ناظرین تا پوکم جب مجھ دا سے پوکوالشم کہ دا فیصلہ نواز شریف پر خلاف کے راغ لے نا یوسف بخن غولم دکت دستا سو نبیا ما خبر کٹ کلو خو یو خبر ہے تا درے میں اشتی یا دو میں اشتی پروسیڈنگ وشو او انڈ اپ دا ڈے ماغا کے چپا کمو ادارو باندی تا سو تنقید کو چنیب والا دانے کی فیہ والا دانے کی پلانی دانے کی پلانی دانے کی آخر کے موبائل دا ہوئی کورٹ تا ورک ججس چکم دے زان دوبارہ لے زکا چی بینچ خلالو ڈیزال شو اگوی خبر کو ختم شولا تاسو بیا وی چې جی آئی ٹی جوړ کړ حالانکه تاسو جی د مانه پدې ډیر پوهیږئ چې جی آئی ٹی سپریم کورٹ نشي جوړولې قانون لاندې دا په فیڈرل ګورنمنٹ جوړای نو ٹھیک ده ته سپریم کورٹ خو تاسو د وختونو را روان دی او اختیارات ډیر په تیزی سره د نورې ادارو نم اخلي خو دلته کې ته وکړه سه نه نه واپس د حکومت مال ته کورٹ ته بلل شته جی آئی ٹی چې کوم جوړ شوی دی هغه باندې ازمام ریزرویشن شته ریزرویشن گورا دا چکم ججمنٹ دی دا اس ججمنٹ چکم دی جی نا دا ججمنٹ اس پولیٹک دا پبلک ڈومین کے راغ لے دی جی پبلک ڈومین کے مو پہ خبری کبھی شو جی دا سو خبر کولی شی لیکن ایٹ دا سیم ٹائم یو ہیو ٹو بی ریسپیکٹ فل ٹو دی آنریبل ججز دا سو چکم دا دی تزہیق پہلو دی نا آغا نا کولی شی گر سا اس زمام دا دی جی آئی ٹی جڑو کے دو پارا ریزرویشن اشتا زما ډیر غټ ریزرویشن دی هغه ریزرویشن دا پارا زه دا ایکسپلین کوم چې کوم وخت پورې میا محمد نواز شریف ممبر نیشنل اسمبلی اوس چې کوم مطلب لیڈر آف دی ہاؤس په وجہ څخه پرائم منسٹر دی خپل سیٹ باندې ناس دی چې کوم جی آئی ٹی دی جی آئی ٹی افسران څوک دی هغه سبارڈینیٹ آفیسرز دی هغه انڈیپینڈنٹلی کار نه کولی شي خالی یو کہ یو امید اشتا اگر سے امید دی کہ سپریم کورٹ دا ویلی جی کہ مجھ داغا باندھے داغا حکم دادی سپرویژن مجھ بخبل بہ حکم جی کم رپورٹ ان راجی نمبر ون ابل خبر دیتا تھا وہ شیم دا حکومت نہ جوڑے سپریم کورٹ یا ہائی کورٹ ہم جوڑے ویلے شی دا چھ کم ماما کے میں ایکسپلین کری دی دا چھ کم جی ایٹی نا آگا جی دی اینٹی ٹیررسٹ کورٹس ایکٹ 1997 اگر سیکشن 19 دی جی اگر سیکشن 19 چکم ڈیسپریٹ کرمنل ہارڈن کرمنلس چکم مجمل مجرمان خلق دی اگر دا خلاف تفشیش کے دو دا پارا جی ٹی جوڑی جی حکومت پہ جوڑی نہ نہ اگر تفتیشی ادارے میں جوڑے والے جی اگر کورٹ میں جوڑے والے جی اگر قدغن نستا قدغن نستا لیکن اگر کم شام دا پارا کم جائے کہ تاسو داغا ملزمان سرا ڈیل کئی آغا وقت دا خو گورا چکہ دا وائز مٹائیونو تقسیم کم دا کم دا کم دا تا دمرا ندی معلوم کہ دا پا جی آئی ٹی وجہ سخا تا خو یو اس ملزم جوڑ چوے دی اس تا تا پکار دے کہ ہر سوک چی جی آئی ٹی والا افسران اشتا پرائم منسٹر زی جی آئی ٹی پا مخ مخ اکشے نہیں سوالونا جوابونا اخپل بچان تا مڑی سوالونا جوابونا لیکن خطرہ دا دی دا وجہ سے مجھے ریزرویشن دے
خطرہ دا دی چې کوم دا پرائم منسٹر دی نو کوم وخت پوری دا ملک بادشاہ دی هغه وخت پوری شاید چې هغه سبارڈینیٹ افسران دی چې لکه اڈیشنل ڈائریکٹر جنرل ایف آئی اے گریڈ 20 میکسیمم ہی کوڈ بی دا گریڈ 20 آفیسر بیا لاندے نور افسران مطلب سی سی پی والا با میکسیمم ڈائریکٹر بھائی 19 افسران بھائی سٹیٹ بینک والا دے زیادہ سے زیادہ پریزیڈنٹ وائس پریزیڈنٹ لیٹس سے ہائیسٹ آفیسر ہوتا ہے دی وجہ سے نہ ہائیسٹ آفیسر دے خلق دینا جی پکار دا دی جو کرنل رضی یا لیفٹیننٹ کرنل رضی غبم دغی جی گریڈ 19 گریڈ 19 دغا اس پکار دا دی چے کہ دا چکم میا ماما نواز شریف دی دا تا پکار دی کہ دا چکم ورڈکٹ راغلی دی دا تا ریسپیکٹ کی ریسپیکٹ دا وجہ سخا دا با دا خپل سٹیپ ڈاؤن شی چک سٹیپ ڈاؤن شی بیا سپریم کورٹ چکم ججمنٹ شوئی دی اغم ریسپیکٹ ہو شی نور دا چکم ٹرانسپیرنسی دی نا دا ٹرانسپیرنسی ہم دا کے رات لے شی اس فی الحال گورا نا ہر خلق شک کی کہ دا پرائم منسٹر دی نن سبا خو مطلب ڈیر نو خلق پا جوڈیشری میں شک کی کنا تو نو خبر کبھی شو لگ خیر تا سو خپلا ود ڈیو ریسپیکٹ ٹو دا جوڈیشری کنٹمپٹ نو جی ډیر خطرناک ستاسو د وخت نه چې کوم شروع خلک ډیر دا کې دا ستا چې خبر کې دا حکم کې زما خلک دا چې کوم خلک دینه کې جوړشي خلاف خبرونه کوي ما خلک هغه واجب نه دي هغه دي پکار خو خو یو یو خبر ججان دی ججان البیز اونست اپریټ ججان دی خدای دیو کی جی خو د پبلک پرسپشن اف د جوډیشری چې کوم دی هغه دا غدا پرما والی چې کوم تصدیق امیز پهلو دینا هغه نه دی پکا نور چې کوم استا ججمنټ دی پبلک ډومین کې دی تاسو دا غ باندې خبر کولی دا هم دا پینځه کسان زمونږ چې کوم دی انریبل ججز وو چې دوی ویلو چې دا سونا ډاکومنټس دوی جمع کړی دیس از ټریش د دا د پکوړو خرڅولو قابل کاغذونه دي د هغه پکوړو یا د هغه ټریش او دیر از نو سبسټنس ان اټ دلیلونه شته دي خو شواهد یا ایویډنس پکې نشته دي دا هغې په بیس باندې ته څنګه پرایم منسټر آف پاکستان چې هغه ریپرزینټ کوي 120 million پیپل هغه وی چېره دا صادق او امین نه دي او هغه ډسکوالیفای کوي لیټس سے دینه شروع وکړو چې ته په خپل یو شي ته وایې چې دا ټریش دی او بیا د هغې ټریش په بنیاد باندې ته څنګه هاو یو ډیسایډ نه چې کوم د دې کې دغه وجه څخه ډیویژن راغلی دی نه دوه چې کوم ججان دا فیصله کړې دی کہ دغه کاغذو باندې هر څه چې کې موږ په مخامخ پیش وی دی دا صادق امین نستا هغه ټریش والا نه دی یو د پکوړو چې کوم دا خبرې کوي نه دا یا لایټر سایډ باندې ججان کلا کلا لایټر سایډ باندې ګوره اگر جج صاحب چے کے ٹکر دا پارا جی ٹی وی کے ٹکر وچ چلی نو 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 چے کلا دا سے مطلب ریٹنس ڈیورنگ یس ٹو لائی ان دی لائٹر سائیڈ تو سم ٹائم دا ججز دا سے ابزرویشن ورکے لیکن ددی مطلب دا نہ دی کہ دا ڈاکومنٹ چے کم پیش وی دی دٹریش دی یا چے کم ڈاکومنٹ پیش وی دی دا پکوڑے دا خرسودو دا پارا استعمال کیتا جی ددی دا اگے جج صاحب مت چے کم دا خبر کڑیو کہ دا چکم کاغذان تاثر اوڑے دی دا کاغذان سبا دا کہ خلق مطلب پکوڑے خرسے آگئی جج صاحب یا نور جج صاحب سرا چکم دا کتری خط دی دوارا خطرونا آگا تا ڈسمس کرے آگا ارتوائلے دا بوگس دے بوگس دے دا مطلب مجھ دا پارا تسلیم نستا لیکن نور چکم ڈاکومنٹس دے نور چکم ڈاکومنٹ دی چکے دا منم یو منٹ دا پارا کہ دا وائی کہ دا چکے پکوڑے خرسی جی دا سے آگا کم دا وائلے ہو چکه موږ فردر پروب غواړم دا نه دي کې تاسو کړي دي بس دا واچول در دي په ټوکري کې دا نه دي کړي اگر ډاکومنٹ ایکسپټ کړي دي فردر پروب دا پاره چیف صاحب خو یو خبره ده کنه ګوره موږ عام سړی چې کله عدالت کې خپل شناختی کارډ هم دغه کې کنه نه وي د گریډ 1 نه به اٹیسټ کې اتنټیکیټ به کې یا به د نوټری پبلک نه 50-60 روپیا به ورکې چې هغه په دیتا مخارو لګي دا دومره په اهم کیس کې دومره لوډ 25,000 ڈاکومنٹس راځي اینڈ نن آف دا پیپر اٹ از اٹیسٹڈ او ستاسو کوټه کې ایڈمیٹ کړي نه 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 زما خیال کې دا خبر نستا چې کوم ڈاکومنٹ ایکسپټ کې دو یو پرنسپل دی جی هغه پرنسپل یو قانون دی قانوني شهادت آرڈر هغه قانوني شهادت آرڈر لاندې موږ ڈاکومنٹس چې کوم ورایسیټی دی هغه ٹیسٹ کوم جی جی موږ دا ٹیسٹ کوم کې وایدر دس ڈاکومنٹ از ایکسیپٹیبل آر ناٹ ایکسیپٹیبل دوارا چکم دا جج صاحبان بینچز ہو نا ٹو ممبر والا تھری ممبر والا چکم ہو دگا دگا ڈفرینس راغا لے دی دا گر دا ڈاکومنٹ تا قتل ہو دا قتل ہو دا بار بار دا فیصلہ کرے دی کہ نو دس دیز ڈاکومنٹس درے ججان بھائی نو مطلب چکم مجھ دگا کے پروب کم دا نہیں دی کہ تیسے کرے دی کہ نہ دے پکار ابوالجج صاحبان
چې کوم 184 سب آرٹیکل 3 کانسٹیٹیوشن پرویژن دی نور قانون شہادت آرڈر دی نور ایڈمیشن ګوره دا چې کوم میاں محمد نواز شریف صاحب دی دا خپل ایڈمیشن هم کړی دی ایڈمیشن مطلب خپل دا چې کوم دی تسلیم هم کړی دی ته دا چې کوم ڈاکومینٹ ہو یا د چې کوم فلیٹس ہو څنګه موږ ته رسېدلی ہو څنګه زه دی تا ته معلوم بھائی خامخا حسن صاحب یو تقریر کړی ہو دوا تقریرونه کړی ہو درې تقریرونه کړی ہو هغه دا ایڈمیٹ کړی ہو څه شی ایڈمیٹ کړی دی جسٹس کھوسا صاحب جسٹس گلزار صاحب دواړه چې کوم وخت دا خپل ججمنٹ لیکلی د دې هم سیپریٹ نوٹس دی هغه کې دا شی موږ نه ریفرنس ورکړی دی کہ ستا دام ایڈمیشن ستا نو ڈاکومنٹ چې راغلی دی هغه دا تا کاربوریٹ کوي کاربوریشن دا دی کہ هغه دا سپورٹ کوي سپورٹ کوي سپورٹ کوي دا پارا دا ویلیو چې دا ڈاکومنٹ موږ ایکسیپٹ کوم هغه کوم قانون پلان دی یو ٹیسٹ اپلائی کیږي هغه چې کوم ٹیسٹ اپلائی شوی دی هغه منلی دی کہ ڈاکومنٹ درست دی نور چې کوم مجھ ابل دری آنریبل جج صاحبان دی اغم دا ڈاکومنٹ خو جسم دیکھ یو شیبل دے لکزے زلے مین خبر زما دون دا لیگل ایکسپرٹیز خونیشتا دا برڈن اف پروف چکم دے وای دا دل تک پ اکیوزڈ باندے دے دا خود جنرل مشرف وقت یو قانون ناغل و غا چیر ما به الزام لگا وست پوه شو کار پوه ثابت اویت دل تک هم جوڈیشری چکم دے دا برڈن اف پروف اغا دا پیٹیشنر نا شفٹ کو پچا باندے چ اکیوز دے اغا باندے ویئر اٹ ٹرن ہیپن دا شیخ دا ٹرن کم زہرا گئی چیرا نہ عمران خان دا پیٹیشنر سراج الحق دا پیٹیشنر اخوی بدا نہ ثابت ہے نہ حسن صاحب دا سے خبر نہ دے گورا مجھ پہ چکم دا جوڈیشل سسٹم دے نا پرٹیکولرلی دا چکم سپریم کورٹ اختیارات دے نا دا مطلب دا دے ڈفرینٹ ٹیئرز دے جے اس یو دے ٹرائل چکل کا میجسٹریٹ بیا سیشن جج بیا ہائی کورٹ بیا اپیل بر ریویژن دا چې کوم سپریم کورٹ دی نا سپریم کورٹ دا اوریجنل جورسڈکشن اختیار شتا اوریجنل جورسڈکشن دا وای مج 184 سب آرٹیکل 3 اندر کانسٹیٹیوشن ٹھیک دی نا جی دا کې مج ایڈورسوریل مخالفانہ مقدمے بازی نستا کہ ستا باندھے بڑھن دی ازما باندھے بڑھن دی دا دی چې کوم ځای کې دا عدالت پخپل تحقیقات کولی شي دا اختیارات دی کم شاید پارا کہ فنڈامنٹل رائٹس انفورس کے دو دا پارا دا ایڈورسل مخالفانہ جورسڈکشن نستا دا تحقیقات دا پارا جورسڈکشن استا دا کہ خالی دمرا پکار دی حسن صاحب چکے سبت ہزی وی دا فلنکی ذائقے فلنکی سڑے سرا داس جاتی شوی دی اگا دا فنڈامنٹل رائٹ شکو دی اگا وائلیشن ڈینائی کرے دی خالی تا دا مطلب یو نور شاہب ثابت کئی چکا سا دی وجہ سخا دا ملک تا دا خلق تا دا کمیونٹی تا ڈیر نقصان رسی شی استا دمرا کار دی بیا چکے دی التا پیشی جی کے نا پیشی جی استا کار دی بیا چې کوم وخت د وخت تل یو ورده کوګنیزنس وخت تل بیا د سپریم کورټ یو خبر دی جی دا باندې ستې سر خلاص شو ها بالکل بیا تا اختیارات شتا دا اختیارات کې گرد کاغذونه قتل شي 25,000 دی یا 30,000 دی دا کې فرق نه راځي قتل شي جی کنه دو دو سوال دی زمانه یې نشي یو سوال خدا دې چې اوریجنلی دا کیس غستل په هغه ټیم کې کوم د جورسپروډنس ایکسپرت هغه به وی چیرې دا نه دی پکار ځکه چې دې کې ٹرائل انویسٹیگیشن انوالو دی چې دا د سپریم کورٹ ڈومین کې نه راځي اٹ از این اپیلیٹ څنګه چې ته خو پاغه باندې تاسو ایکسپلین کړی وه دویمه خبره دا ده چې تا ایز اے سپریم کورٹ جج یا د بینچ آف دا سپریم کورٹ هغه دا کاغذونه اوریجنل ریٹریو نه کړل او ایکسس ٹو ڈاکومینٹس ته ونه شو هاو کین دا جی آئی ٹی ول ڈو اٹ دې باندې خبر یو بریک اخلو جی ډیر وخت شوی دی دمکو کنه وړه غونته کې وخت پاخ اخلو هغه نه پس پروگرام جاری ساتو جی پدم پدې به خبر کوم ګران کوتن کو موږ سره اوسه سابقہ چیف جسٹس آف پاکستان افتخار محمد چودھری سے دوی د پاکستان ڈیموکریٹک اینڈ جسٹس پارٹی جسٹس اینڈ ڈیموکریٹک پارٹی داغه صدر هم دی موږ سره ناشته خبرې لگے ڈیر غواړو چوکو خو دا مسئلہ داسې چې لگے ٹیکنیکل دا نو زګه لگے ډیټیل کې زو یو وړه شانتي دما د مینه پس بیا راځو
چګران کو دنکو پروگرام کې یو واری بیا هر کله پخوانی چیف جسټس اف پاکستان جسټس افتخار محمد چودھری صاحب زمونږ سره ناظر یوسف ما چې تاسو نه کوم پوښتنه کړم چې لمبي خو دا کیس ججانو خامخه د جمپټ انټو وداوت اني دغه چې کوم دوی دا شی واغست د دوی نو دا یو جوډیشل کمیشن جوړول پکارو یا یو ټرایل دغه تل پکارو دا یو خپل کیس نو مخکې هم ډېر کیسونه سپریم کورټ ته راغلي زما په وخت کې د تا ته وشم چې دا چې کوم این آر او والا کیس وو د حج سکیم والا چې کوم کیس وو دا چې کوم د پنجاب بینک والا کیس وو نور 110 کیسز این آی سی ایل والا یو ډېر کیسونه زما په وخت کې راغلي اغه نه مخکې هم اغه نه چې کوم زه ریټایر شم سکه نو خبره ده چې تاسو ټرایل نه کوځه کوي ګوره چیف جسټس پاکستان یا د جسټ د سپریم کورټ بینچ کوم دی دا غی سره خو چې کوم دی ایکسترا آرډنری پاورز دي دی کین هغه سړی نه صاحب کې نشي چې وې ساتي نشي ست نو رس نه نه دا جسټس کې دو دا پارا ان لیمیټډ پاورز دي نور پاور نستا چې دا کول و زندګی او موت کې سنستا دي زرا خو چې جسټس د پارا چې دوی ډاکومېنټس راو نه غوښتل دوی چې کوم دی پدرې مېشته کې سلور مېشته کې هغه ته اکسس نو کو هاو کین دی جی آی ټی ډو ان 2 مانثس دیس از دی ابزرویشن دیس از دی ریزرویشن اف دی خلق اگر کہ ازمام ریزرویشن استا لیکن ازما زی خود دے ریزرویشن دا جواب ورکم کہ کی دشی چکم وقت پوری آ چکم جی آئی ٹی ممبران انفلینس نہ ہوسی کہ کم وقت پوری پرائم منسٹر آلتا دی دا انفلینس ہوسی لیکن ددی دا مطلب نہ دی کہ کلین شیٹ دا گتا ملاو شی پکار دا دی چکے اس کم یا شیف چکم شروع کرے دینا خپل ملک کے دا گتا لوجیکل اینڈ پورے اڑم لاجیکل اینڈ پورے مطلب چې کوم وخت نه زی دا چې کوم کرپٹ معاشرہ دی کرپٹ مجھ سے کوم پالیٹیشن دی هغه تک بے سوک لاس نہ واچے دا پکار دی کہ دا باندھے خام خا لاس واچے اس ما چې کوم مطلب خپل مطلب ہمبل یا اوپینین دی ما دا ہمبل اوپینین نو چې کہ دا انسٹیڈ آف دا جی ٹی جوڑ کے دو دا پارا دا کہ چې سپریم کورٹ یا خپل سٹنگ جج چې کوم اگر لاندی یو کمیشن جوڑ کر کمیشن جوڑ مکہ لک مخ کے زما پ وقت کے دعا درے دا سے موقع را لے زے دا یو جسٹس غلام ربانی صاحب ہو بیا یو مج نور دعا جج صاحبانو اگر لاندی مج دا سے دا جوڑ کرے ہو دا سے سوائی جوڈیشل کمیشن کمیشن بیا ریسنٹلی جسٹس قاضی فیض یوسف صاحب قاضی صاحب ون مین کمیشن کوٹا پاچے کم انسیڈنٹ دا ایکسپلوسیو انسیڈنٹ شو چھو جی اگر ڈیر مجھ وکیلان شہادت واسطل اگر مور پاورفل دے چکو دا بس خالی اگر پکی پکار ہو کنا اگر از ماں دا ریزرویشن دا خو جن جسٹس انور زہیر جمالی سے چکل چیف جسٹس ہو او اگر دے بینچ سربرا ہو اگر ٹیم کی چکل اگر دا ہوئے نو چی پاٹو وی چونگا تے بائیکاٹو کو خاص کر پی ٹی آئی والا نو دا سپریم کورٹ سا کم شو انڈر پریشر را گئے کنا بیا دیو مورل پریشر کیو چنا لیٹس کنٹینیو دی ٹرائل نو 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 دا کے سپریم کورٹ انڈر پریشر نہ راضی جس جمالی خدا بھی دیو کنا چیز دا کو نو نو ٹھیک دی اگر جس جمالی صاحب خود لاڑ جس جمالی چھے مطلب چھے کاغا وقت ہیرنگ شروع کرے ہو چھے کہ دے کمیشن مکر کرے ہو دیر شو او سو آگا چپٹر کلوز شو جی او چپٹر دا دی چھے کم دا دی پکار دا ہو لیکن نہ دیکھڑے او سو یا ججمنٹ راگا لے دیں اس ججمنٹ امپلیمنٹیشن خام خا کے دشی خلق را روان دی داغا ریویو دا پا رہا ہوں سو کمالم دو ادرے مطلب پارٹیاں را غلے دی چکم عام خلق کم دی آغا کے کہ سر چکے داغ کے مجھے ریویو فائل کم سنگا بوشی جاغا باندے داغ خبر کم کہ داغ گورا رازما کارنا دی جے خو پارٹی نے ام داغا کے تا اس تے کار دے خپل وکیلان سارا مشورہ ہو کا سوی آغا خلق روان دی داغا کے آخر کم شے باندے ریویو کئی کہ صاحب دا چھ کم دینا جی آئی ٹی جی آئی ٹی لاندے کم وقت پورے دا نواز شریف پرائم منسٹر سی دا مشکل دی چھے کہ دا جی آئی ٹی افسران مجھ سارا شک کئی جی دا پر خور رکڑ سائن ضرورت نیشت دے گا سہر خبر دا گریڈ 19 ٹول دا حکومت نا لیکن دا گورا نا تا سو مطلب ڈیو ریسپیکٹ یو سائیڈ خبر کئی چھے کہ جی دا سپریم کورٹ والے جی آئی ٹی جوڑ کر منم ولی بیا پرائم منسٹر دا سوچ نہ کئی کہ دا گرد چے کم استا قوم دی پاکستانیان دا یو کنفیوژن کے دی دا کنفیوژن یہ دا لیرک والے شم کم شدہ پارا اخپل مطلب چے کم اخپل عزت ہم دی اخپل ملک کے سام دی دو لے لرشا چی جی آئی ٹی کاروائی پورا کی پورا کی بیا چے کی تا آغا سخات مطلب دی تا تا کلین چیٹ ملاو شی ولی دا چے کم جسٹس کھوسا ہو جیسے گلزار صاحب ججمنٹ حال فی الحال امپلیمنٹ نہ کہہ دے جی آنگنا بات پخبل راش
دا خلق ہر سوک چی کوائی کہ دا مجھ پا انٹریسٹ کی دی ملک کا انٹریسٹ کی گورا ابول روز ما ویلیو جا کے دا نہیں دا پرائم منسٹر او دا برٹش والا سنم دی جی تریسا میں سا کھڑے ہو جی اگا تا پکارو ٹو تھرڈ میجورٹی اگا برٹیکسٹ کے چکو مدر حاملہ را گا لے دے 2020 پوری جی دا دی اختیارو فی الحال دی ٹینور ہو سنیپ پول اگوشتے ہو جی 8 جون باندھے فیصلہ کھڑے دے گھر دا کیبنٹ اگری کھڑے دے گھر دا نیشن اپریشیٹ کے کہ جی ملک کی یو کرائسس را گلے دی کرائسس دا وجہ سکھا نور بیا دا چھے کہ کم وقت دا پنامہ شروع ہو شنا آلتا یو آئس لینڈ کے یا دا سکتا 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 جڈیشری بارہ کی بل خبر ہے لے مین خبر ہے کوما دا کدیش دے کے زمانہ دغه وشي چکل نہ نہ وشي تا گور ریسپیکٹیبل اور نور چی تصدیق پہلو مکہ نور چی کوم ججمنٹ دی ججمنٹ پبلک کمنٹ خو پبلک کمنٹ سی دام دی وغا زمو سیاسی قائدین او کھڑیم دی لیڈران چوتوں غی کھڑیم دی چیرا د پنجاب بارہ کی یا د پنجاب دغه بارہ کی چکم دی جوڈیشری آغا امرا اگریسیو یا آغا امرا دغه نی لیتل نی لکه د پیپلز پارٹی دوا درے یو وزیر اعظم چکم دی پانسی کو بل وزیر اعظم کور تلاڑا بل وزیر اعظم کور تلاڑا خود دل تک د دا کوئی خیال دی جی او دل تک چکل د مسلم لیگ او د دی خلکو خبر راځي نو دل تک جوڈیشری چکم دی بیا لگڑے د احتیاط نہ کار اخلی دس زما خیال کې دا بالکل غلط دی تا دا ریسنٹلی یو ججمنٹ حکومت دی چیف جسٹس هم دا دی خلاف نہ ہو داغا ایئر مارشل اظہر خان والا ججمنٹ ہاں چا پہ خلاف آگا رہا لے تھے ددی پہ خلاف رہا لے نو ڈیر کے سنا دی اس ریسنٹلی یو نور کیس سپریم کورٹ فیصلہ کھڑے دی دا شوگر ملز والا چکم کیس دی بلینز روپیز لاس شوے دی جی اخپل دا خلق چلاکی سخا لاہور سخا شفٹ کھڑے دے آخوا تا ساؤتھ پنجاب خوا سخا التا والے پروڈکشن زیاد کیجی دا نا شوگر کین کے خلاف لیکن دا چکم پرسپشن دی دا غصر اگری نکم دا غلط یو خبر بلا جی تاسو وقت کے چکل دا جوڈیشل مومنٹ ڈیر پا دا غباندی اور سڑے دا خبر آگا زو تایم پروور بیل چیرا دا غنوالا تر راس کماری پورے ٹول خلق پا یو دا غباندی ہو چا خودل دکی پا مونگو ہوئی چیرا دا چترال تر دا غب پورے گوادر پورے لکا خلق پا یو آواز ہو دے او زه دام غنم چې هغه آواز دانه چې ستاسو سره ولاړو اخو یو ایکسپیکټیشن چې جوډیشل ریفارمز به وشي جوډیشری بلګه نو دلته کې جوډیشری وکیلان خو پاورفل شو وکیلان اوس د جج گریوان ته لاس ورچی د جج بی عزتی کی د دغه بی عزتی کی پج کوټونو کې عدالتونو کې جګړې کی لوور جوډیشری چې کوم ده هغه نور هم کمره انډر دغه دا یو خو بوج په زیات ته وسره چې کوم ده کرپشن پکې زیات ته هغه بارا کې سن سره لسته ججان په سپریم کورټ کو نه سي دی ار انجوینګ د پول پرکس اینڈ پریویلیجز دی ار انجوینګ د پاور اینڈ د سټیټس لاندې جوډیشری حال خو ډیر خراب دی نو بډي از لوکینګ افټر اٹ نه زه شاید داتا یو منټ ما تور کو زیتا ته ایکسپلین بالکل جی دا چې کوم لور جوډیشری دی یا جوډیشری دی ایز ا هول اها دا باندې چې کوم دا پبلک چکم دینا عام خلق چکم ٹرسٹ دینا ڈیر زیاد شوئے دی چکم دئی زیادہ دل پارا چکم دا لوڈ راغل دی لوئر جوڈیشی تا ہائی جوڈیشی تا دا ڈیر زیاد شوئے دی دا وجہ سکھا شاید دا یو پرسپشن دی کہ لوئر جوڈیشی کے دا سنا کے دشے گورا زما پا وقت کے چکم وقت دی چیف جسٹس ہم آغان آباد زما آباد ہم چکم چیف جسٹس صاحبان دی دا خپل مطلب چې میکسیمم چې کوم دا ډیلیور کولې شي ډیلیور کړي دي نه سپریم کورٹ پر یا ہائی کورٹ پر نه لاندې هم ډول کړي دي نمبر 1 دا چې کوم تاسو ده نه وکیلان یا دا غلط خبر دي فیو ایکسپشنز ادروایز وکیلان چې کوم دي اگر نه زیات خبر خبر ده زیات نو ګور نور چې کوم ریفارمز پکار دي نه ریفارمز پکار دي ایگزیکٹو لیجسلیٹو دا خلق سے دئی مطلب سے کم دے نا جوڈیشری کے دئی ریفارم دا پارا دا خلق داغا تھا مطلب ترجیح نہ ورکے بولے دئی نور اخپل سے کم دے نا آگا پریفرنس رشتا جوڈیشری ددی پریفرنس نستا چکم مش پا وقت کے یا آزمان بعد سپریم کورٹ یا ہائی کورٹ ججان اوس کو نن سبا ڈیر ریفارمز روڑے دی
چیف جسٹس لاہور ہائی کورٹ خپل ګورا روزانہ هغه کنٹرول کړی دی هغه سشے دے سلور ماڈل ڈسٹرکٹ جوڑ کرے دی نن سبا ہلتا چکم ڈسٹرکٹ اینڈ سیشن ججان دی آغا یو میشت کے یا پنزلس روز کے یا ہفتے کے دا مرڈر کیسز نے ڈیسائیڈ کی لائک وائز ان دا سپریم کورٹ چکم مجھے آغا وقت کے مطلب دا ریفارمز راڑیو آغا اس پوری ہم چلی جی دا خبر نستا کہ ریفارمز نہ دے راغلے ریفارمز مجھ ودن دی لا وٹ ایور واز اپلیکیبل ڈیر ریفارمز راڑیو اور چکم دا قانون دا حکومت دے خدا حکومت نہ دے کرے انڈیویجول انڈیویجول پریشر دے کتابوں کے دا شی نشتے دے لگا چہرہ تا سو بدا دا سونو پدی دی انداز کوے جی التا از ما رپورٹوں نہ راضی اس گورا نہ چے کہ چے کہ ما تا معلوم چے کہ دا کوسچن تا خاصا راضی ما خپل سٹاف تا ویلیو چے کہ دا گد ریسرچ کا گد ڈاکومنٹ روڑا اسن صاحب تا شکارا کوا کہ سمرا بیا برا شو جی کنا بیا پپ دا یو ار موسٹ ویلکم خبر دے سپریم کورٹ کے منگو گور زمون جوڈیشری نو لکا فیشن زب لکا زہ سر کے زما خوجی دا باز الفاظ لیگل دغه نشته دینو زګه زبدا سے لیمن الفاظ استعمالوم چې هغه کې سونه چې چرت لکا فوکس دا ٹی وی ډیر زیاتی لکا پروتوکول ټایپ وزیر اعظم رونی صدر او غوړه دار او غوړه دا عام سړی مسلې چې کم دی دی وخت کې لکا ګور جی هغه مردان کې د مشال قتل شو لین شو ستاسو په وخت کې سیالکوټ والا لکان د گوجرا والا د لاہور والا واقعہ چمدی خلق اس وزید الدا شی روان دے اودا بیا بس چتران دا واقعہ اوشولا د عام خلق و مسلو سر زمنگ د سپریم کورٹ آف پاکستان دا ہائی کورٹ آف دا پروونسز چکم دے اگر دمر کنسرن نے دی آگے کسنوں کے ڈیر دکم کے او وکیل ہنم پہ ٹی وی باندھے راضی او پا اخباروں کے راضی 99% کیسز دا تاسو دا پروٹوکول والا دا غلط خبر دی پروٹوکول والا کیس نہ اخلم دا چکم کیسز دی لکا دا مشال والا کیس ہو لکا دا دا اخبل دا لاہور والا چکم کیس ہو سیالکوٹ والا کیس دی دا گورا ہائی پروفائل کیسز سینسیشنل دا سوسائٹی کے دئی کیسو پا وجہ سخا دا راضی انریسٹ گورا سکم مشال والا کیس ہو او سکم تحقیقات کیجی دا معلوم جی کہ غلط دی دا الزام لائک وائز آگا چکم مطلب گوجرا والا کیس ہو التم مس ہینڈلنگ بائی دا پولیس بیا دا چکم لاہور والا کیس ہو چکم کرسچن کالونی والا ما پکولا گا تا کرو دا دا کیسو نہ دی چکے کم زائی کے تو سپریم کورٹ یا ہائی کورٹ دا گوری کہ دا ہائی پروفائل سنسیشنل کیس دی دا پا وجہ سخا سوسائٹی کے انرسٹ رازی سپریم کورٹ دا فرض دے بولے دا چکم وقت ایگزیکٹو خپل کار نہ کہنا بیا جڈیشی چکم اگر گیپ دینا مخت رازی گیپ تا فل اپ کے اس اختیارات اشتا دا نہ دے چکے مجھ اختیارات نہ خلاف یا بغیر اختیارات کم شے کرے دی چکہ اس دا گرد کیس نہ دی اس گورا مشال پا کیس کے بھی دی اپریشیٹ کم دا چیف جسٹس صاحب میاں صاحب نے سر صاحب دام داغا واقصدل سو موٹو غشتے ہو سید سبا یا ابل سبا پیشیوں مشتا آگا بلکہ وی ڈیلی بیسز ماندے بے آگا رپورٹ جمعی جیز لیکن اخبر کوٹ کے ملگا لے دی مخل کے سبا یا ابل سبا آگا با گوری بے مخ کے یو دلتا کیس شوئے دی یو ایڈیشنل سیشن جج والا جی یو انجلے ہو نا آگا انجلے کیس شم گورا چکو وقت ماں پا وقت کی یا ددی اس وقت اور تھر پا معاملوں کے دا چیف جسٹس صاحب دلتا ناز دی آگا چکم تھر کے غلاس دا غذا نہ ملا بھی جو آگا شایتا دا چیف جسٹس ولی آگا سوسائٹی کے انرسٹ رازی دا گورا دا خدا تعالی شکر دی تا تا ماں تا خدا تعالی وائٹ کالر ورک لی دا چکو خم خلق باہر گرزی نا لکا اسلتا دا ورسا دا چکم دے مسلم ایریا میرا وادی دی ایسا وادی دی دی نزدی ورسا دا چکم وقت معاملہ دا سرازی چکم دا ایگزیکٹو ایگزیکٹو یا پولیٹیشن رمشا والا رمشا والا کنا چا خپل رمشا تا الگ کړو مولوی دا مولوی صاحب انوال دي دا څنګه دي رمشا تا چکم مطلب فائنل ریلیف ملاو شو دا سپریم کورٹ څخه ملاو سپریم کورٹ یا ہائی کورٹ دا خپل اختیارات هغه وخت استعمال کوي وین دا چکم کوم وخت کې دا ایگزیکٹو دا قرار ایک شی نه بس دا ته دا غبند اوس دنه پکارو چې پرائم منسٹر صاحب تللی وو التا د دې پکور تا اته مشال پکور کې کې ډېر زیات استا سرسې دي نور ته هر ځای کې تلل شي زنده باد مرد آباد دا یو شې نو ولې نه تلل بیا هغه نه مخ کې یو بچا خان یونیورسيټي کې هم تا بچا خان یونیورسيټي کې بالکل تلل ملتا بچا خان یونیورسيټي کې
ندی پکار دای وجہ سخت مجبایم که دا چی کم دی داگه دا پریفرنسز نستا دا دی پریفرنسز اخپل کرسی تا سنگ مضبوط که دشم باس نور نستا مخ که پنزا سال کار الیکشن را روان دی پنزا کال دا پارا سنگ انتظام کم اوز اخپل مطلب بزنس امپائر سنگ جوڑ کم دا دی خلق دا دی گورا چی کم وقت بے نظیر داگه سوری زرداری حکومتو کرپشن ندی چوی اوز پوری خلق دمرا داغا باندھے مطلب پروور بل خبروں نہ کہے چکم وقت پر ہر شے سے چکم و داغا مطلب کرپشن کے لاٹ داؤس رالی سیریس ایلیگیشن دی خدا دا کہنا چاہیے پیپلز پارٹی وقت کے بعد جوڈیشری ڈیرا زیادہ ایکٹیو ہوا روزانہ پرائم منسٹر ہم راجا روزانہ وہ پرائم منسٹر بلکہ رات دل دے کہ خو یو روزے پرائم منسٹر رہن کو خطہ چے میا سپتمبر آشا کنا لگا جا ٹھیک دی دا گورا چکم وقت چیف جسٹس ہم نا دے نیگوشیشن را روانو IMF سرا دا ستا میڈیا کے راغلے تھے دا ویلے کہ مجھ دے سرا چکو مجھ درا خبری اترے دیر کنگلوڈ نہ کم بلے دا چیف جسس ناز دی سبب دا سکریپ کے تا تی مثال نور ور کم دا جی کم وقت اول بجٹ را لے نا بجٹ کیا ڈیکلیشن سٹیٹمنٹ را دی ڈیکلیشن سٹیٹمنٹ مطلب دا ہو یا مطلب دا کنونشن ہو نو مطلب نا دا کنونشن ہو کہ اس ڈیکلیشن ہو سو بجٹ بہ پریزنٹ شو چکم ددی پرائسز دی یا ٹیکسز دی بس اس سے خبر لگی جی بجٹ بعد کے پاس ہی جی ماں والی داسنا پریش دم تاسو تا بلینز روپیز ددی نقصان ہو شو لیکن دا خلق تا فائدہ ہو شو عام سلی تا پیدا ہو شو دای وجہ سا مجھ دا کہ خدا تعالی شکر دی مجھ دا کہ چا لحاظ نہ دی کڑے نا کم اس پوری ہم انشاءاللہ چکم ہی سپریم کورٹ دی سپریم کورٹ خدا تعالیٰ یا ہائی کورٹ تعالیٰ ہمت بور کے انشاءاللہ دا ہر چا سرا جسٹس کے لیکن دا دے مجھ خلق لیگ مطلب دا غم دے نا جذباتی کہ سبا پوری دا بہت خدا یہ خبر ہے دا باپ خیر لاہور ہائی کورٹ بار اگر سٹیٹمنٹ چرا گلے دی چرا کہ پرائم منسٹر استفا ور نکڑا نمگا بائی کارٹ شروع کو دا سنگا نازمہ خلق دا ٹھیک فیصلہ دیتا دے ندا ٹھیک دے ٹھیک دے وکلا دا پارا ولی وکلا چکم دے دا انٹیلیجنس یا کلاس چکم دے ایسا قابلوں کی نہ دا خود تو فورس پولی اگر ریزائن کیا بھی نہ فورس پولی نہ کئی آگا بھائی مورل گراؤنڈ باندھے تا سن خبر کرے نہ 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 ولی مورل باندھے حسن صاحب گورا دعا جج صاحبان سپریم کورٹ چکم دے دا مطلب اپیکس کورٹ دے ہائیسٹ کورٹ استا چکو ملک دا تا تو والے دے تا امین نے تا صادق نے لے رکوا ٹیک دے نا جی ددی ججمنٹ مطلب امپلیمنٹ نہ کہتا شکو وقت پوری اگر درے جج صاحبان چکو رپورٹ نہ راضی لیگلی سپیکنگ دا چکو دعا جج صاحب دی دا لا ڈکلیئر کرے دے استا خلاف لا سے ڈکلیئر کرے دا آگا بھائی چکے انڈر لاندے دا نا جی کو مجھے آرٹیکل 184 سب آرٹیکل 3 د دې لاندې ما ته اختیار شته د سپریم کورٹ ته اختیار شته کې ستا چې کوم مطلب کوالیفیکیشن دی نه کوالیفیکیشن ته ټیسټ کوم چې کوم انډر آرټیکل 62(1)(f) هغه موږ ټیسټ کړی دی دا چې کوم ګرد مټیریل مالا رالی د دې ته ډسکوالیفایډ دی سړی ډسکوالیفایډ دی حال فی الحال پرائم منسٹر ولی حال فی الحال دا یو انډیویجول سړی کیس دی عدالت کیس دا حکومت کیس نه دی آگا چی کم ججمنٹ دی ججمنٹ آگا استا خلاف دی نن مطلب پوری اس ٹی وی میں بھی کمال نہ دی کتلے دا اس دی خلاف اپیل نہ دی کڑے ریویو نہ دی کڑے انتظار کہی کہ آگا جی آئی ٹی رپورٹ راضی ہے نا آگا خو ہوئی لگا گوار دا ججمنٹ کو خلاف دے نا نا رسپیکٹ کے دنو پکار نہ دی دا بینچ خبر تب گوری کنے بینچ دی خبر دا آگا دا پارا زی ماتا توائلو دی کہ امپلیمنٹ دا دی پوسٹ پونچ ہوئے دی تاجکم دعا ججا دا امپلیمنٹیشن دے نا آگا پوسٹ پون شوے دے پوسٹ پون کو وقت پوری آگا دری جج صاحبان سے کم وقت پورا لیکن تا خود آگا باندے باؤنڈے اس جی ماں یو خبر باندے لگ پویا کہ جی دل دے کہ اس تیرے مات زچے پہ دا بینچ چکم دے دا خود ڈیزول شو دا لڑ ختم شو جی دری ججان چکم اس بل بینچ پہ جوڑی گی بیا چھ جی آئی ٹی رپورٹ راشی اس فوری دا ریزول نہ دی شوے دا چکم اس جی آئی ٹی نومینیشن راضی ددی پا بینچ مخ مخ چیمبر کے پیشی جی خدا بینچ لا ڈیزول جی نہ دے ڈیزول آگا نا بعد چکم رپورٹو نا راضی پیریوڈیکل یا فائنل آگا ہم دا بینچ چکم ممبران دی آگا گوری
چمبو کوم وخت فائنل ہو شو یا پیریوڈیکل رپورٹ ہو بیا چیف جسٹس صاحب تا درخواست للی دی مطلب د دې خاص سجیشن تللی دی چې کی تاسو دای بنچ یا ابل بنچ به جوړ کئ کی هغه تا فائنلی ڈسپوز آف کئ دا وجہ څخه دا غلط امپریشن دی کہ بس دا سب سب خطا سوجی اس ما زور سوال کوم دا خو پکې رانه نه ویره بینګ ا لیگل مایند او تاسو ټول عمر په دا قانون او آئین او دې کتاب نه تیر شو تاسو وای چې دا پرائم منسٹر دی ریزاین کی زو ما چې تاسو دا په مورل گراوند باندې دی ریزاین کی که په لیگل گراوند باندې ریزاین نمبر 1 زه وایم چې دا مورل باندې کی دویم نمبر زه وایم کہ لیگل باندې کو دوا ججان تا تا ڈسکوالیفائیڈ کړي دی چې کتا امین نه صادق نه تا تا پکار دی یو مطلب یو ریسپانسبلٹی ہوں مشتا بولے تا یو قسم واخستل دی کہ زدا کانسٹیٹیوشن تا چکم دی دی کانسٹیٹیوشن سپورٹ کم کانسٹیٹیوشن کے آگا لکھ دی کہ سٹارٹ ڈسکوالیفیکیشن دی دیکھو یار یہ عام سڑے ہونے ہیں یار چکے لگا مجھ پہ علاقے کے ہمیشہ وائیں دا فلانکے ملک صاحب دا کیس ہو یا فلانکے ملک صاحب کیس نہ دی دا پرائم منسٹر کیس دی بوتھ مورلی لیگلی ٹیکنیکل چکم دا تا بینیفٹ ملا وی جی نہ دے پکار چکے دومرا اچت آفس کے تے ناس دی التا دا ٹیکنیکل چکم تا تا بینیفٹ دی اگا ما واخلا دا ولی سبا تا زی الیکشن کے سبا تا زی خلق تا پیشی ہائی مورل گراؤن اغستل پکار ہائی مورل بہت بہت خلق تا تا وی یار دعا ججان دی ہر چا چکے دی فیصلہ امپلیمنٹ نہ کے دے چی دا سینئر ججان دی دل تکے سینئر دوانا چکم دی فیوچر لائکلی ٹو بی دا چیف جسٹس لائکلی دا وجہ سے غوائیں خدا تعالی کرون دے جی دا عمر خبر دا زندگی ور کئی دا غتا بالکل کمپیٹنٹ ججان گھر دا کمپیٹنٹ دی دا کے چک نستا لیکن دا اس نہ دے پکار کسی عزت کو یار یو سیول جج ورکی نا دا آرڈر سٹی آرڈر ورکی ہاں سٹی آرڈر ورکی خلق سمرا دیری جی کہ یو سیول جج کو وقت پوری دا مطلب سٹی آرڈر اپیل کے نہ اخلی مطلب دانا کے دے سی اگا وقت پوری بیری جی چی کو وقت استا یو پولیس والا راضی نا کانسٹیبل یا وارنٹ رالی تارا پارا نو ود ڈیو ریسپیکٹ نہ تادا پارا یو ملزم سے شاہم کہ سبا راضا جی استا پیشی دی ایس ایچ او صاحب تادا گوشتے دی تو سمرا بیری جی ٹھیک دا یہ ان کانسٹیبل سکھا یہ ہیڈ کانسٹیبل سکھا دلتا دعا سپریم کورٹ جج صاحبان اس تخلاف والے دی چکے تنا ہے صادق دی نہ امین کانسٹیٹیوشن کے استے خود ڈسکوالیفائی سڑے چکم ڈسکوالیفائی سڑے کم دا اس دا فیس وجہ سکھا تا وائز دے صاحب دے پرائم منسٹر با پاتے کی دے شو دا لیگل مو دی ہائی مورل دا گا ویلیوز آگا باندے چوری صاحب خبر ہم دادا چھ یو جنرل تاثر دادی چیر جوڈیشری چکم دا باز ججان چکم دی یو ڈیر ریسپانسبل پوزیشن باندھے نا سی ڈیر ایموشنل ٹائپ آف سٹیٹمنٹ ورکی لیکن ریسنٹلی پشاور دا اسلام آباد ہائی کورٹ یو جسٹس صاحب بیا دا غٹ غٹ پوسٹر تصویران لگے دل و داغ یو داغ کول پر ٹیلی ویژن باندھے پیمرانہ آغا روز منگا بولے یو را تو دا پروگرام بند کے بلّہ تو دا پروگرام وہ چلاوا لکھا دکھا باندھے دا سدی دا دوی منگا خبر دل چی ججز اغوی تا مخامخ کتابی دا قانون ہو دا قانون پا کتاب دا قانون مطابق فیصلے کی وینز ویشز پرسپشنز بیلیف پاکی پاندی نسی نا نا پکارم نا دی پکارم نا دی نا دی پکار جج صاحب اخپل کتاب نور اخپل دا چکم وائی ایکسپلینیشن دا پارا کوشچن پوٹ کولی شی آبزرویشن ورک کولی شی لیکن ایموشنل دا چکم دینا دا دی اخپل مطلب آبزرویشنز یا موشفل خبرونا زدا شیکم دا فلنکی شیکم دا والدا سغا حکم دا لکا جی بلاسمین لاس کی کیسز کی کلا کلا دا راضی دا غلط دی مجھ دا غتا نہ منو زیتا تو بھائی دا چی کم وقت کے جج ہوں چیف جسٹس میں یا جج ہوں دا اس آغا وقت کے ہم سو دا یوٹیوب والا دا حضور پاک حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کیری چیکر چیکم دا غنا رالی دلتا یو مجھ وکیل صاحب دے جماعت اسلامی دے آگا یہ پٹیشن راؤڈ ہے آگا پٹیشن راؤڈ ہے ماں کیس عدالت کی پیش ہو آگا باندھے ماں فائنل آرڈر پاس کری چاہتا معلوم نہ ہو چکم یو ٹے یو بند شوئے ہو نا آگا پا وجہ سکھا ولے ماں آگا تا کچھ تھے چیئرمین تھا پی ٹی اے والا مول یار فلٹر لگوا لے سی ویسے وہ لگوں تر روز سلو روز نہ بعد والے ویسا کہ دن ایسی مول چلو کہ دن ایسی بند کو آگا تقریباً سلور کال دا پارا حضور پاک پر ان شاء اللہ ذات کے سگ دمرا گستاخی ہمت نہ ہوش مطلب پکار جو ججمنٹ ہو کس خبر دل دی خدا دے مجھ نہ منم خود دا گل وِد ڈیو ریسپیکٹ ٹو دی جج صاحب آئی تھنک ہی شوڈ ہے جتھے کہ جو خبر ہے کو مسبل ہے تقریبا سی یو سالی خود سالی اسلامی ملک نے دی
دا نه مونږ له پکار زر زموري زمونږ دا چې حضور صلی الله علیه وسلم په شان کې سو ګستاخو کی زمدار نه دی جی دا هر یو شی مصطفی علی په حصہ ده دمو د عقیده یو حصہ ده خو دا نور دنیا چې کوم ده دا ټول هر څه په مونږ باندې دا نور دنیا ولې هغه مسلمانان دي زمونږ نه زیات کلیم کوي څوک پکې خادمین حرمین شریفین هم دي پکې ولې دا ټول ریسپانسبيليټي زمونږ دي یل تام ډېر ریسټریکشن دي ان شاء الله تعالی حضور پاک په ذات کې څوک خبر نه کولی صلی الله علیه وسلم التم دا غصه دي بالکل څوک دا برداشت نه کولی شي بالکل التم بالکل ریسټریکشن دي نورمال کوم کنټریز کې دا غصه دي ها جلسه یو لکه سیاسي پوښتنه هم دنه پکې وکړو یو خو دې وخت کې چې د ملک تاسو سیاسي ګوند چې کوم دی پاکستان جسټس اینڈ ډیموکراټک پارټي په دې مخکې مولانک ډېر وړې کې محدود اکټیویټیز دي څه وجوهات دي خلکو دغه نشته دي هغه اټریکشن نشته دي کنه تاسو لا بهر نه وتی نه نه دا خدای تعالی ډېر شکر دی دا چې کومش چې کوم پولیټیکل پارټي دي اوس انیشل سټیجز کې لیکن ډېر زبردست ریسپانس دی ریسپانس دا دی چې ګوره حال فی الحال موږ فیصله کړې دي کوم الیکشن کې زم تاسې پولیټیکل اکټیویټیز نه دي شروع شوې چې کوم موږ به جلسه وکوم لیکن روزانه په پیمانه کې ان شاء الله یو روز ابرود موږ خام خا یو پروګرام دوا پروګرام دا وکوم دا کې خدای تعالی شکر دی موږ پولیټیکل ګوره ولې موږ پولیټیکل پارټي ته دا پرموټ کوم دای وجه څنګه موږ دا وایم چې دا سیستم فیل شوې ده نن چې کوم دا دا حالات تاسو غوږی په خپل وخت کې پریزیدنشل سیستم یو سم لغه وای ها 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 دا چې کوم ما پارټي مینیفیسټو دینا پریزیدنشل سیستم دا پارت ها ها هغه دا پرم موږ درې سلور ماډل سټډیوم کړی دی سټډی را روانم دی لیکن دا کې ما موږ مجبوری دا دی چې کوم موږ ودن د سیم موږ دا نه دی چې خدا نه خواسته خدا نه خواسته دا را غواړم چې څوک برازي خدا نه خواسته خپل لار به ماته موږ ته ښکارا کوي کې تاسو پرزیدنت یا ستا پارټي د پرزیدنت دا کوم یا موږ د دې ودن د سیستم ان شاء الله چینج راوړو وینینګ هارسز پس نه دی نو زه به پی ټی آی ام چې کوم دی خیر هغه وخت هغه به ان شاء الله به ګورم وخت باندې رستو وات اباوت دیس وینینګ هارس سیستم انالوجي دا څنګه دی آی تھنک دا خلک چې کوم د دې موږ پلوټیډ کړي دي نه چې پالیټکس دا وینینګ هارسز په وجه څنګه دی دا ولې دې دې ریسورسز دی جی د دې مطلب ډېر داغه دی خپل چې کوم مطلب کانټیکټ سمجھتا خلک چې کوم دی خلک مجبور دي دا وینینګ هارسز دی وجه څنګه دی چې کدا ساده قومین دا شی مو په دې خلکو اپلای کا توسخ یعنی جونی پارلیمنت توسو نه خلک راځي ازما خال کدا کرایټیریا متکه خو دلما خال کې راضي ډېر مے بی کې 10% اونلي 20% دا نور بچ کم دی اوټ کیږي فار یوسه ډېر مننه ډېر خوږه خبره ډېر خوله خبره وخت باندې مونږ پوه نه شو ډېر تیز سره نه خبره دې ما دا پارا ډېر ډېر دغه کو ډېر خوشاله دي ډېر ډېر مننه ډېر مننه اگران کو تنکو دا جسټس افتخار محمد چودري سه پټي ریشوز باندې خبره کړلو پټي رو باندې پاتیم دي په هغه باندې خو د وخت د کمی د وجنه زستا اوسنه سره ټول ټیم اجازه ته واړم الله پامه